بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ویلکم ٹو ہوما بایولوجی کلاس 12 بایولوجی دا پتہ کی او شارٹ ٹاپک تے چاغے تمنگا جین انٹریکشن وایو جین تاس تا پتہ دا چ زمو سرا ڈی این اے او کروموسوم دے داغے یو اڑ کی شان حصہ چ یاغے او کریکٹر کنٹرول کین ناغے تے چ دے منگا جین وایو دل دی انٹریکشن ٹکے راغل لے دے دی مطلب دا دے چ زمو سرا کم کروموسوم دے زمو سرا بجسم کے 23 کروموسوم دی دی مالیکولز فسلز کی زمو سرا پراتے دی نو جین چې په کروموسوم باندې په کمزې کې پروت وي هغې ته مونږ لوسای و ته مونږ وایو نو فرض کې یو کروموسوم دی د هغې چې کومه لوسای ده په هغې کې یو جین چې دی هغه موجود دی ډېر خلک دغې لوسای ته چې دی لوکای و ته هم وایي نو په یو کروموسوم باندې یو لوسای ده په هغې باندې جین موجود دی بل کروموسوم دی د هغې خپله لوسای ده په هغې باندې جین موجود دی که د دې دواړو جین یو بل سره سره انټریکشن راشي نو دغې ته مونږ جین انټریکشن ټکی چې دی مونږ وته وایو ڈیبینیشن مانی کر لیسے کوئی چی جین انٹریکٹ ود ایچ ادر جین دے اوپر سر ملاوی گی آن سیم لوکائے سیم لوکائے مطلب دا دے کروموسوم دے کروموسوم مانی لپاس جین پا کمزی کی موجودی آخر تدا لوسائے ہوئی نو جین دے اوپر سر ملاوی گی پا سیم لوسائے بانی ٹھیک شو داغے نے علاوہ ٹو انڈرسٹینڈ انٹریکشن آف ڈفرنٹ ایلیلیز وی نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ ایپیسٹاسس وہ زمو سر چکم جین دے نو جین زمو سر جوڑی گی دے دو ایلیلینا دا دواړه ایلیلی زموږ سره ډامیننټ دي یا په دې دواړو ایلیلی کې یو ایلیلی چې دی هغه ډامیننټ دي بل زموږ سره ریسسیو یا دا دواړه ایلیلی چې کوم دي نو دا دواړه زموږ سره چې دی ریسسیو نو چې کله جین انټریکشن کیږي نو هغه به څوک کوي زموږ سره دوه جینز دي د هغې چې کوم ایلیلیز دي نو دغه ایلیلیز د یو بل سره انټریکشن چې دی هغه جوړی که مونږ ځان په جین انټریکشن باندې ځان پوه کوو نو د دې یو مثال یې مونږ له ورکړل دی چې هغې ته ویلې کیږي ایپیسټاسس ایپیسټاسس څه ته وایي ځان پرې پوه کوي د ایپیسټاسس ڈیبینیشن مالیکل لے چې وین ون جین افیکٹ ایکسپریشن آف اندر جین یو جین ولگی د بل جین چې کوم ایکسپریشن دی یا یو جین ولگی هغه خپل طاقت استعمال کی او دغه جین په کروموسوم باندې چې دی موجود دی اوس دا جین ولگی د ده خوا ته په کروموسوم د ده خوا ته کروموسوم دی په هغه باندې بل جین موجود دی نو چې کله یو جین ولگی د بل جین کم اثر چې دی آغا ختم کی یا سپریس پاتی کی یا بے اثر انداز شی نو دی حالت تے ایپیسٹاسس ہوئے ٹھیک شو ہاں نو شرط پہ کیسے تھے جینز اف ڈیفرنٹ کروموسوم دا جینز چی دی دا با پا مختلف کروموسوم باندې چی دے آغا موجود دی ویس یو جین پہ کروموسوم موجود دے دا بل کروموسوم جین اثر انداز کئی دا سنگ اثر انداز کئی دا دی لیکچر نم بات بزو دا اس تے یو بل ٹاپک کم چاہ دا بومبئی پینوٹاپ چې دی او ته وایي بومبئی پینوٹاپ یو ټاپک دی په هغې کې به زه تاسو ته وکړمه چې څنګه یو جین لګي بل جین باندې خپل اثرات چې دي هغه پرېږدي خو اوس په دې ایپیسټاسس کې مخکې زو ځان پرې پوه کړي اول په سر په دې کې ورکړل دی ایپیسټیټک جین ایپیسټیټک جین څه ته وایي جین ویچ سپریس د افیکټ آف ادر جین ایپیسټاسس جین هغه طاقتور جین دی چې دی خپل طاقت استعمال کړي او خوا ته په کروموسوم باندې بل جین موجود وي د هغه اثر ختم کی نو د طاقتور جین ته څه ویلې کیږي دې ته ایپیسټیټک جین ویلې کیږي بل هایپوسټیټک جین دی جین ویچ از سپریسډ بای ایپیسټیټک جین د کم جین اثرات چې ختم شي د کم جین اثرات چې سپریس پاتې شي یا د کم جین اثرات چې دي هغه بالکل پټ پاتې شي د بل جین د وجې نو دغه جین د مونږه هایپوسټیټک جین چې دی هغه وته وایو ٹھیک شو اوس چې کله مونږه د ایپیسټاسس وایو اول خود ایپیسٹاسس ڈیفینیشن شو یو جین لگی ڈبل جین اثر چیز ختمی بیا بنے کے دو قسم جین دی یو ایپیسٹیٹک جین دے چې کم جین ضروری ڈبل د ختمول کوشش کئی آگے تو ایپیسٹیٹک جین میں چې کم جین ختمی کی کم چی کمزور رہی نہ آگے تو ہائپوسٹیٹک جین چیز آغا و تبیلا کی خو پتی جی کتاب سے تو یاد سی کل جی مونگا جینیٹکس وایو نو مونگا ڈومیننٹ اور ریسیسو یوٹک چیز آگا مونگا استعمال ہو نو ڈومیننس مونږ دې ته وی چې کم جین کې یو ایلیلی یا دواړه ایلیلی خپل اثر ښکاره کی نغې ته مونږ ډومیننت جین وایو بیا مونږ وی چې ریسیسو هغه جین ته وای چې د کم جین اثر چې دی پټ پاتې شي خپل کریکٹر چې دی هغه شونه کی نو هغه جین ته مونږ ریسیسو جین وایو ٹھیک شو لکه تاسو سپدې چې ځان پوه کوي یو جین دی پر اس کا زوم سره یو ایکس یو جین دی وز د دې ایلیلی دی ٹھیک شو د دې ایلیلی چې دی هغه دوی دی ایکس ایکس دا زوم سره دواړو جین وز دا جین چې دی دا دواړه ډامیننټ دي مطلب دا دی دا دواړه ایلیلی چې دي دا خپل اثر ښکاره کوي نو دې ته مونږ څه وایو دې ته مونږ ډامیننټ چې دی هغه ته وایو ٹھیک شو که برس کړه دې یو ایلیلی ما کیپیټل ولیکله بل سمال ولیکله د دې کیپیټل مطلب دا چې دا ډامیننټ او د دې سمال مطلب دا دی چې دا ستا دا ریسیسیو ده ٹھیک شو نو په دې کې مونږ دا ویلو چې یو جین خپل اثر شو کوي هغه ته مونږ ډامیننټ جین وایو چې کم جین خپل اثر نشو کوي پټ پاتې کیږي هغه ته مونږ ریسیسیو وایو وز پتیج کی ایپیسٹاسس ایپیسٹاسس پکې کم جنای جو ایپیسٹاسس مونږ وایو
اپیسٹاسس او ڈومیننس کے مونگا فرق چرے اگ مونگا شو کو اپیسٹاسس ستو یہ چ جین اف ڈیفرنٹ لوکس افیکٹ ایچ ادر لوکس چدا زوم سر پرس کے کروموسوم دے ٹھیک شو د دې کروموسوم په دې زبانی یو جین موجود دی پرس کاغه وای جین دی چې په دې زی ته مونږ وای لوکس ٹھیک شو یا د دې لپاره مونږ یو ټکی استعمالو چې هغه ته ویل کیږي لوسای لوکس یا لوسای پرس کې یو جین دا دی دا زوم سره یو کروموسوم دی بل کروموسوم دی په دې کروموسوم باندې دا جین موجود دی په دې کروموسوم باندې دلته کې دا جین موجود دی نو دا جین ولګي د دې جین دا اثر چې دی پټ پاتې کی ختم کی نو دې ته مونږ اپیسټاسس وایو خو پرڈومیننس کی بسی چلی زان پہ پوکے پرڈومیننس کی ممنگا دا وایو جی ایلیلی آپ سیم جین افیکٹ ایچ ادر دا دی خبری مطلب دا دے پرس کا دا زمسر یو کروموسوم دے پا دی یو جین موجود دے پرس کا دا غی جین دا زمسر دو ایلیلی دی نو ڈومیننس ممنگا دے تو وایو جی دا ایلیلی ولے گی او دا بل ایلیلی جی دا پا دی من خپل اثر پری دی دا سپریس پاتی کی خپل زان ڈومیننٹ پاتی کی نو دغی تا چی دے ممنگا ڈومیننس چی دے انا آغوا تا وایو وس چې مونږ په پوره وضاحت باندې ځان پوه کوو چې اپیسټاسس چې دی څه ته وایي نو په دې کې به مونږ یو اگزامپل کوو چې هغې ته بومبئی پینوټایپ چې دی هغه ته وایي نو چې کله مونږ بومبئی پینوټایپ وکړو نو د بومبئی پینوټایپ د لیکچر د وضاحت نه چې دی وروسته بیا تاسو چې دی ښه پوه شو نو په دې لیکچر کې مونږ جین انټریکشن وایي انټریکشن مونږ تعلق ته وایو خو جین انټریکشن نه غلی چې د جی د دوو جین د دوو مختلفو جین د یو بل سره چې کم تعلق راځي یو بل سره مقابله کوي یو بل سره کمپټیشن کوي یو جین لګي د بل اثر چې دی بالکل ختمی دغه مونږ جین انټریکشن وایو جین انټریکشن چې کله مونږ وایو نو په جینټکس په دې سبجیکټ کې د دې لپاره یو خاص لفظ چې دی هغه استعمالیږي هغه د اپیسټاسس وایي چې یو کروموسوم دی په هغه باندې جین موجود دی د دغه خواته بل کروموسوم دی په دې کروموسوم باندې دا جین دی په دې کروموسوم باندې دا جین دی دا جین ولګي دا خپل اثر ختمی په دې کروموسوم په دې جین باندې نو دې حالت ته مونږ وایو اپیسټاسس اپیسټاسس کې بیا زموږ سره دوه جین ناځي یو زموږ سره اپیسټیټک جین دی اپیسټیټک جین مونږ هغې ته وایو چې جین ویز سپرس د افیکټ آف ادر جین چې کم جین د بل جین اثر ختمولو کوشش کوي هغې ته مونږ اپیسټیټک جین وایو بیا په دې کې زموږ سره هایپوسټیټک جین دی هایپوسټیټک جین مونږ دې ته وایو چې د کم جین اثرات ختم شي نو هغې ته مونږ هایپوسټیټک جین وایو بیا اپیسټاسس او ډومیننس کې مونږ ریلیشن وي اپیسټاسس ما تاسو بار بار وي او ډومیننس مونږ دې ته وایو چې زموږ سره یو جین دی دغه جین زموږ سره دوه ایل ایل ای دي په دې کې یو ایل ایل ای ولګي دا بل ایل ایل ای چې دا په دې باندې خپل ځان ایکسپریشن چې دی شو کې او دبل زوم سره پټ پاتې کی سپریس پاتې کی ریسیسیو پاتې کی نو دغه لپاره موږ د ډومیننس راټکه چې دی استعمالو نو دا کلاس 12 بیولوجي وا موږ جینټکس چې دی هغه موږ شروع کړی دی په دې کې ما جین انټریکشن وی سبا اوس ان شاء الله تاسو ته بومبئی پینوټایپ وایم که په دې ټاپک کې تاسو ته څه مشکلات دي ما ته په کمنټ کې وایي په دې ورځو کې زه د دې کاپۍ نه ځکه لیکچر ریکارډ کوم چې زما په دې چې ډیوټي ده چې دلته کې د بجلی مسله ده د لایټ مسله ده نو دا غي د وجینا د بورډ هغه رڼا چې دا هغه بیا تاسو ته واضح نه ښکاری او اثر به بیا دی چې تاسو ته بورډ باندې بیا لیکل نه ښکاری نو بیا به دې مسالې څخه سره لیکچر زما په دې چینل کې داسې اپلوډ شوی دی نو د کاپۍ نه ځکه کومه چې بالکل سپین نه لیکلی تاسو ته واضح چې دې ښکاری امید کوم پوښی وي که په دې لیکچر کې تاسو مشکلات دي ما کمنټ کې وایئ. تھینک یو ډیر مننه.